السلام علیکم زما هوګو کتون کو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نن د عید الفطر لومړی ورځ ده او رمضان ختم شو د برکتونو میاشوه الله په خیر په خوشحالو تیر کړه نو ما تاسو ته لپاره د اختر په ډیرو مصروفیاتو کې نن یو ویډیو تیار کړې ده او تاسو ویډیو اخیره پورې وګورئ ما تاسو ته لپاره نوابی سویا تیاری کړې دي او د اختر موقع وا بس ما تیارولې ما چې ویډیو تاسو سره شیر کوم که ستاسو زما ویډیو خوښه شوې وي نو زما ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او ماته ضرور کمنټ وکړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ د غنټې بٹن پریس کړئ چې تاسو ته زما نوې ویډیو زر ملاويږي اوس راځو د دې تیارولو طرف ته نو په دې پین کې ما یو چمچ دیسی غوړی واچول او دا به زه ګرم کړم نو ګرمولو نه بعد دی کې چې کومې سوی یا زه پخوما نو هغه ما لاس سره چوری کړی تاسو خپل مقدار سره اغشتی شئ ما خپل مقدار سره واغشتلې او دا به لاس سره ښه چوری کې او د دې دا چوره به بیا په دې غوړو کې پخو دا سویا به مونږه په کمه چوله باندې پخو چې دا مونږه نه لاندې ونسوځي او لږ ټایم کې پخیږي دا به مونږ چمچ سره بار بار حلقو تقریبا زما سویا اوس تیارې دي او د دې رنگ ګولډن شو نو دا به مونږه یو سایډ ته کیدو اوس باندې پتیله کې زه 75 ایم ایل دود واچوم تقریبا د درې پاو حساب سره راځي دا به مونږ جوش د پاره کیدو چې دا خ ړومبي جوش اخري او جوش نه بعد به د کی مونږه چمچ وخو چې دا توی گینو تقریبا چې 75 ایم ایل دودو د پاره مونږه ته چینی پکار ده نو 200 ګرام چینی ده او شنه لاچیان دي نو دا به زه دی کې اوس ایډ کما او لږ ټایم د پاره به دا زه دی کې خلکم دی کې به مونږ ته اوس کسټر پاوډر ضرورت دی نو ما سره کسټر پاوډر سټابری والا دی ستاسو خوښه ده چې ستاسو کمې ذائقې والا م استعمالوي او دی کې ما خوراک په چمچ درې چمچې په یو ګلاس کې واچول او دې کسٹر پاوډر کې به دا لږ شان مقدار کې دود ما پری هیو او هغه ما دې کې میلو کړل دې کې به ګرم دود نه چوي ځکه چې دینه بیا داسې غوټی شان جوړیږي او دا بیا نه حل کیږي نو دې کې به مونږه چمچا بار بار وخو او کم مقدار کې به دې کې مونږه دا حل کوو کسٹر اوس تیاری دو کی دی تقریبا تیار دی نو دی کے ما اخر کی اوس ز پستہ او بادام دی دا ما الگ مقدار کی چوری جوڑا کھڑے دا او دا بز دی کے ملوکم کسٹر اوس تیار دی نو دا بمونگا یو سائٹ تکی دو او دې د پاره با مونږه د ډونګه کې هغه چې کمی سوی یا ما پخ کړی وي نو د هغې نه به یو ډبل ته جوړ کړم د دې سویو د ته د پاسه با او زه دا ټول کسټر واچوم د ډونګه کې
کاسٹر د پاسا ما اوس د سویو یو ډبل ته جوړ ک او دی د پاسا باز اوس چوری بادام او پسته دا نو دا بز د دیر خشتوالی د پارا دی د پاسا واچوم. نوابی سویا تیار شوه او تاسو یې ضرور ٹرائی کړئ.